بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ مختلف قسم چې څومره مونږ سره ډیټا ټایپس دي دا ټول ډیټا ټایپ ډیکلریشن او بیا هغه یوټیلایزیشن دا مونږ په سی پلس پلس او په سی لینګویج دواړو کې سٹارټ کړی او کتلم په پیرالل کې. دلته مونږ انټیجر ټایپ مختلف ویریشن ولیکل. اولم ډیکلریشن وکړلو بیا موږ ډاینامیک انیشلایزیشن کو. دلته په اول څلور لاین کې مو څه ولیکلو انټیجر A شارټ B لانګ C لانګ D. دا موږ سره کوم ټایپ ډیټا شو کوي؟ دا موږ سره ساين انټیجر ډیټا چې کله ور سره موږ مخه ته څه ونه لیکو نو دا بای ډیفالت ساين وي. دا بقایا چې کوم دی اوس دا موږ سره د دوړم انټیجر دی کدا انټیجر دی او کدا شارټ دی. په دواړو کې فرق څه دی چې دای موږ سره هغه ساين انټیجر دای چې په کوم کې موږ سره د میموري سایز دغه سایز چې ساين شي سیستم اتوماتیکلی 4 بایټ اساین کوي. کله چې تو سره د سیستم ارکیټیکچر لیټیسټ وي د سیستم د ارکیټیکچر په بنیاد باندې د څه ور کوي 4 بایټ ور کوي. دا چې کوم موږ سره شارټ دی په چې دا کوم لیټیسټ سیستم دی په دا لیټیسټ سیستم کې کته وغواړي چې 2 بایټ سپیس ورکړي نو هغه لپاره موږ څه لیکو موږ شارټ لیکو. دا موږ سره ساين ویلیو دا او په ساين کې کوم قسم ساين دا انټیجر دا او سایز ولا څومره ورکړي دغه 2 بایټ سپیس ورکړي. دا موږ سره کوم سره یو د ویلیو سایز کم وي او په 2 بایټ کې راسي نو د میموري ویسټیج نه بچاو لپاره موږ څه کوو هغه ویریبل ډیکلیئر کو شارټ. بیا موږ سره چې کوم لانګ دی دا که په لوور سیستم باندې ته غواړي چې د انټیجر ټایپ ویریبل ته د څه ملو شي ډیفالت چې کومې تاسو سره لوور سیستم وي په اخ کې چې کوم ویریبل جوړ کې دغه نیچر شارټ وي. کته غواړي چې هغه انټیجر لا څه ورکی هغه 4 بایټ میموري ورکی نو هغه لپاره موږ سره څه لانګ په عام سیستم کې په غټ سیستم کې د دغه انټیجر او د دغه لانګ ورډ سیم مینینګ دی. دا موږ سره سیم مینینګ ورکی. بل دلته موږ سره دلته موږ لیکلې لانګ نورمالي دغه چې کوم افیکټ ته دغه افیکټ مونږ ته په وینډو اپریټنګ سیستم کې دا ډیفالت مونږ سره چې خلی دا مونږ سره ډیفالت لانګ وي په وینډو اپریټنګ سیستم کې. کدا مونږ په لینکس کې وګورو نو په لینکس کې د لانګ ډبل وي نو چې د مطلب چې د کوم مونږ سره په وینډو کې د لانګ څومره سایز وي دغه ډبل نو لینکس کې د مونږ سره څومره وي دا مونږ سره 8 بایټ وي. دلته زراغنم بیا مچ شي وکړو دا خو چې څومره مونږ ولیکل ساين هم ولیکل بیا مو ان ساين کې انټیجر ټایپ ولیکلو 𝐸𝐹𝐺𝐻 مونږ څه کړلو نورمال کوم انټیجر ټایپ دی مطلب د 4 بایټ والا حکم ټایپ ویلیو به پکې وي صرف او صرف پازیټیو ویلیو به پکې وي. دلته مونږ څه کړو شارټ کې دا کې به مونږ سره څه وي په د اف کې به صرف او صرف پازیټیو وړا ویلیو مطلب دا د انټیجر د رینج نه به وړو کې ویلیو وي. بیا چې کوم لانګ دی په دغه کې به مونږ سره انټیجر ټایپ څه وي او دغه کې به مونږ سره اوس دا خو ډیکلریشن شو په میموري کې ریزرویشن. زه غواړم چې زه څه وکړم ډاینامیکلی دا انیشلایز کم په دا پرینټ سټیټمنټ مونږ صرف یو میسج لیکلای دغه د ډیټا انپوټ سره هغه نشته تعلق نشته دی. تعلق ته کوم فنکشن دی د فنکشن دی. مونږ سره چې کوم نورمال انټیجر ویریبل وي دا هغه لپاره مونږ سره چې کوم فارمیټ سپیسیفایر دی دا چې کوم ما په ډبل کوډ کې د نن لیکلای دی دغه مونږ سي دغه مونږ فارمیټ سپیسیفایر دا د انټیجر ټایپ ویریبل لپاره چې کوم مونږ سره نورمال انټیجر وي دغه لپاره چې دا مونږ سره پرسنټ دی نو مونږ لیکلی چې پرسنټ دی دغه دا مطلب دی چې د انپوټ سورس نه چې کومه ډیټا اخلي یا به کوم فارمیټ کې وي او په انټیجر کې وي چې کله په انټیجر کې واخلي دا به ډایرکټ کې شي تا د میموري ته به ډایرکټ کې په میموري کې به په کوم ځای کې سیو کوي یو ویریبل دی په یو سپیسیفیک اډرس باندې واغه ویریبل لیسن ما ور کړي ا مطلب په یو اډرس په میموري کې یو لیبل دی ا په غل ا لیبل کې به دا ویلیو پټ کی. دویم بیا مونږ څه ور کړی چې شارټ ویلیو پهلا مونږ میسج ور کړی چې انټیجر بیا مونږ ور کړی چې شارټ ویلیو نو د شارټ لپاره مونږ سره فارمیټ مطلب دا انټیجر اف ټایپ شارټ دغه لپاره مونږ سره څه دغه لپاره مونږ سره %HD په ایچ ډی باندې مونږ سره دغه کوم مطلب دا ډیټا اخلي دا په څه کې وي دا په شارټ فارم کې وي. د شارټ فارم د انټیجر ټایپ لپاره مونږ سره فارمیټ سپیسیفایر په سی لینګویج کې %HD دی. بیا دغه نه بعد مونږ سره لانګ دی لانګ د لپاره مونږ سره چې د نورمال انټیجر د لپاره چې ډی دی
د سمال د پاره یا د شارټ د پاره h ته او چې کومي موږ سره لانګ وي لانګ د پاره موږ سره %ld دا فارمیټ سپیسیفایر دی په چې شي کې په نون فریکشنل ویلیو کې خو بیا دغه نه بعد د لانګ د پاره د لانګ انټیجر د پاره دغه د پاره موږ سره ډبل ال دی پکې او ډي موږ سره چونکې نیچر د انټیجر دی نو دلته موږ سره شي انټیجر نو په دغه کې په دغه ډي کې به موږ سره لانګ انټیجر دغه افیکټ په نورمالي په دغه کوم وینډ اپریټینګ سیستم دی په دغه کې دمر پته نه لګيږي دغه افیکټ چې کله په لینکس بیس باندې ته د سی پلس پلس د سی لینګویج پروګرامینګ کې نو دغه افیکټ به ته پته لګي بهرحال لیکل شي نو چې لیکل شي ما ولیکلو یا موږ سره ان ساين دی زه غواړم چې د انټیجر ان ساين د پوره موږ سره فارمیټ سپیسیفایر په سی لینګویج کې څه دا %u کله چې تاسو %u ولیکو او د %u مطلب دی چې دا انټیجر ټایپ موږ سره نورمال انټیجر ټایپ سای ټایپ کې موږ سره ان ساید انټیجر دی بیا موږ سره د ان ساين شارټ ته پوره څه دی ان ساين شارټ ته پوره موږ سره hu په hu باندې موږ سره ان ساید شارټ چې کوم انټیجر دی دا موږ سره پکې راځي بیا موږ سره چې کوم د چې شي د پوره د ان ساين لانګ د پوره %elu دا موږ سره فارمیټ سپیسیفایر دی چې شي د پوره د لانګ ان ساين د پوره او دغه نه علاوه ډبل elu موږ سره د فارمیټ سپیسیفایر دی په سی لینګویج کې د چې شي د پوره دا موږ سره د ان ساين لانګ د پوره ډبل elu دا موږ سره د فارمیټ خدا هم په دغه باندې په ډاینامیکلی ډیټا انټر کو کبه موږ وګورو چې پرینټ کو د پرینټ لپاره موږ شي لیکلای یو سټیټمنټ هم لیکلای پخ کې موږ د یو انټیجر ټایپ والا د شارټ ټایپ والا د لانګ ټایپ د ډبل لانګ والا بیا د ان ساين انټیجر والا د شارټ والا د لانګ او د ډبل لانګ ان ساين والا زبرالشن د پروګرام به کمپایلیشن نه بعد به دا رن کم کچیرته پکې سینټیکس یا سیمنټیک یا لینکینګ ایرر وي ایرر به وخی نشته پکې زبرالشن دوزنه به دا پروګرام رن کم چرن مکړو ماته شي یو انټیجر ویلیو ورکا نو اوس دلته مونږ چې ورکاله شو پوزټیو نیگیټیو دواړه ورکاله شو ماته شي وکړو فور ایگزامپل -123 مې ورکړلو انټیجر کې په شارټ کې ما ماینس شي ورکړلو 12 ورکړلو انټر مکړلو په لانګ کې ما فور ایگزامپل شي ورکړلو دا یو لانګ ویلیو مو ورکړله بیا موږ سره په لانګ کې مو شي وکړو یو ویلیو مو ورکړله ځکه چې موږ په دغه کې پوزټیو نیگیټیو دواړه هم سیو کالای شو خو موږ سره ریستریکشن په چی کې وي په ان ساين کې وي دلته اوس چې ان ساين نو په ان ساين کې مو د انټیجر د پوره دا ویلیو ورکړله فور ایگزامپل د ان ساين د شارټ د پوره مدا ویلیو ورکړله دا مچ شي وکړلو د لانګ د پوره مو ورکړله او دلته مچ شي وکړلو دا د لانګ ان ساين انټیجر د پوره ورکړله انټر مکړه چې کومه ویلیو موږ دلته ډاینامیکلی پرن ټایم باندې ورکړی دا په ویریبل کې سیو شوی دا او دا موږ سره چې شوی دلته موږ ته په آوټپوټ کې ما ویلیو ډسپلی شولا په پرنټیف باندې موږ شو وکتلو دا ویلیو وکتله نو کلم چې موږ وګورو چې مختلف فارمیټ ولا ډیټا دا موږ ډاینامیکلی د چشي په بیس باندې واخلو د سکینف فنکشن په بیس باندې واخلو نو چونکی په سکینف کې به ته د ډیټا فارمیټ سپیسیفایر لیکي نو فارمیټ سپیسیفایر د کومې ډیټا لپاره کوم استعمالیږي عدالت موږ ولیکلو تاسو ته کلیر کړلو نو د موږ سره د انټیجر ټایپ ډیټا اوس کوم وګورئ موږ سره خو فلوټ ټایپ ډیټا هم وي نو د فلوټ ټایپ ډیټا لپاره زه بدل تراشم مو چې وکړلو دا چې کوم لانګ ډبل دی دا لانګ ډبل موږ سره د په وینډو کې کار نه کی دا په لینکس کې کار کی نو چې نه کی کار مو چې کړلو دا ځنه ما کمنټس کړلو دا سه دا لاندې چې کوم دی دا لاندې دا ځنه به زدام کمنټ کم دا به زه چې کوم په ملټي لاین باندې به دا کمنټ کم دلته براشم په ملټي لاین باندې مو دا کمنټ کړل د دوا لاین او دلته چې دا کوم دا لانګ مخ کړی دا بنځه په سنگل لاین باندې کمنټ کم وجه دا چې دلته موږ ته دا چې کیپیټل دغه لپاره اصل کې فارمیټ سپیسیفایر د لانګ ډبل لپاره کیپیټل ال اف ته او دلته کیپیټل ال اف نه پیژني چې سمال ال اف ورکی نو په سمال ال اف باندې بیا پیژني نو سمال ال اف موږ ته پاته چې ډبل نو دلته لانګ ډبل هم به کوي په وینډو کې داسې لګا ډبل نو دغه افیکټ په تاسو ته پته نه لګي دغه وجه نه لیکلای مې په مو کمنټ کړلو کچا سره لینکس بیس اپریټینګ سیستم یو په کې دارن کوي نو په اخ کې به دغه افیکټ پته لګي زبراشم دلته مونږ چې کړه مونږ ډیکلیریشن کړه دی دوا قسمه فریکشنل ویلیو مونږ سره فلوټ دی او سمال سایز والا او یو مونږ سره چې ډبل د ډبل مونږ سره د فلوټ په ډبل باندې میموري ورته اساین کیږي او د دغه کومه مونږ سره پریسیژن یا اکوریسی دا د فلوټ په ډبل باندې دا
اوس دلته ما شي کړی په فارمیټ سپیسیفایر باندې ډاینامیکلی زه غواړم چې دا فلوټ او ډبل زه ډاینامیکلی په سکینف فنکشن باندې انیشلایز کړم ا فلوټ ته پورا فارمیټ سپیسیفایر پرسنټ اف ته او ډبل د پورا موږ سره ال اف ته او بیا لانګ ډبل د پورا کیپیټل ال اف ته خو به افیکټ دلته پته تاسو ته نه لګیږي دا تاسو په ایډیټر کې بیا کتای شو په لینکس اپریټینګ سیستم کې بهرحال دلته به موږ سره شی موږ یو میسج ورکړی چې یو فلوټ ټایپ ویلیو انټر کا او بیا دلته موږ میسج ورکړی چې یو ډبل ټایپ ویلیو انټر کا سکینف کې دننه موږ شی کړی دی په ډبل کوډ کې دننه فارمیټ سپیسیفایر هم لیکلی دغه څه مطلب دی دغه دا مطلب دی چې دغه ډیټا دغه فارمیټ ډیټا انټر کا او ډایرکټ کا یو ایډرس تا چې لیبل په څه لګیدلی ا لګیدلی ډایرکټ کا یو ایډرس تا چې لیبل په څه لګیدلی بي په لګیدلی په دغه باندې خو به موږ سره د میموري انیشلایز شي بیا که زه وغواړم چې زه د میموري نه دا ډیټا پرنټ کړم نو په فلوټ موږ سره په A کې میموري لوکیشن باندې ده او چې کومه ډبل ده موږ سره په B لوکیشن ده د فلوټ د لپاره موږ د ویلیو دلته پرنټ کیږي دغه میموري نه نو دلته موږ چې لیکلی پرسنټ اف مطلب دا ډیټا چې دوه ځله پرنټ کې دا په فلوټ فارمیټ کې پرنټ کا دلته چې دا ډیټا موږ د پسې نیکسټ لیکلی دلته چې ډیټا پرنټ کې دا موږ سره په ډبل فارمیټ کې پرنټ کا زه به راشم دا پروګرام به کمپایل کم کمپایل مکړلو که څه ایرر پکې وي ایرر بیرته ډیټیک کې که نه وي نو دا به موږ سره ایگزیکیوټیبل فارمولا واوړي دا به زه دوه ځله رن کړم چې رن یې کړم ما ته چې یو ویلیو ورکړه فار ایگزامپل ما شی وکړلو دوه ځله مې یو فلوټ ویلیو ورکړله انټر مې کړلو دغه نه بعد ما شی وکړله یوه بله ویلیو مې انټر کړله انټر مې کړه دا کومې ویلیو چې مونږ انټر کړي اوس دلته مونږ سره تاسو کتای شو چې دا کومې ویلیو مونږ انټر کړي دي دا مونږ سره په د فلوټ ټایپ ویریبل او په د ډبل ټایپ ویریبل کې دا مونږ سره سیو دي اوس که مونږ وغواړو چې د پریسیژن د پوینټ نه بعد دا مونږ کم کو زیات کو نو دا مونږ کمالی او زیاتالی شو څرنګه پریسیژن زیاتالی او کمالی شو دلته ما ولیکلو چې 2 او دلته لاندې مې شی ولیکلو په دغه ځای کې مونږ ولیکلو 2 نو دا به څه کیږي دا به ما سره د پوینټ نه بعد د 2 ډیجټ پرې پریسیژن ساتي که ته هر څومره ډیجټ ورکړې کمپایل مې کړلو کمپایل ځکه چې چینج مې پکې وکړو کمپایلیشن نه بعد دا به زه رن کړم دلته ما ولیکلو 1.2 او دلته به څه وکړلو دا ما فار ایگزامپل دا 6 ډیجټ کې ورکړلو دلته مې یو ویلیو ورکړله او دلته مې څه وکړلو دا ډیجټ مې زیات کړل انټر مې کړلو چې انټر مې کړلو ما سره چونکې مونږ دلته په ډسپلی کې څه ورکړی دی چې دغه ډیټا نه صرف د 2 ډیجټ پر ویلیو راواخله دا بقایا څه کا ډیسکارډ کا نو مونږ دا کوم د پریسیژن دی د پوینټ نه بعد دا مونږ د خپل مرزه مطابق کمال او زیاتالی شو په ډبل کې مونږ سره پریسیژن ویلیو 15 ډیجټ پورې ته پریسیژن سیټ کالی شي او چې کومې مونږ سره دی دا مونږ د 7 ډیجټ پورې دا ساتلی شو نو دا مونږ سره مختلف قسم هغه ډیټا فارمیټینګ وو د چې والا د چې په سی لینګویج کې به مونږ د انټیجر ټایپ او د فلوټ ټایپ فارمیټینګ څرنګه کوو خو په دغه کې مونږ میکس ورکړي دي دا به اگزامپل به وکړو دا به بیا بند کړم بیا ورته په سی پلس پلس کې وښوم